عبدالمطلب وی خوب می ولیدم، خوشحاله شم ډیر. زما زوی پیدا شم، عبدالله یې نامه وه. عبدالله مې روان کړی دی مدینې منورې ته. په لار کې یو زنانه مخې لراله، عبدالله یې لاس نه ونیو، داسې وی عبدالله راشه. وی عبدالله یې ما ورته چې څه وی راته؟ وی ما ته وی چې ما سره نکاح نه کې. هغه ښځه فاطمه نامه وه او هغه کاهنه او جادوګره وه. پخوا جادوګانو، اوس خو هسې ټول ګپ شپ دی، شته جادو اوس هم شته، خو زیاتې پکې دوکې. هغه دومره مضبوطه کاهنه او جادوګره وه. عبدالله ته وی ما سره نکاح وکړه. وی نه، وی زه خو به د پلار په مشوره باندې نکاح کوم. وی زه عبدالله چلو چې نکاح نه کوې نو راشه ما سره سمله. نو عبدالله ورته جواب کوي، وی صحیح النسب انسان دا کار نه کوي. دا خلک رزیل النفس او رزیل النسبی، نسب او زما خاندان د قریشو خاندان دی. زه داسې نیم، زما آبا او اجدادو کې داسې څوک نه دي راغلی چې هغه د نامحرم ښځې سره ملاس دي. وی دا ښځه وی ډېرې بېسوره کړم. عبدالله لاړ. عبدالله د نکاح اواز وشو چې عبدالله له په مدینه منوره کې نکاح کوم. یو جینۍ وله منتخب کړه چې آمنه یې نامه وه او عمر یې تقریبا 16 سالو او دا آمنه د وهب لور وه، خو پاتې کېده به د تره په کور کې چې اوهیب یې نامه وه. عبدالله وی زما نکاح د آمنې سره وشوه. پخوا به په عربو کې دا رواج و چې یره جي هلک په واده وکړو نو لومبۍ 3 شپې به د ښځې په کور کې کولې. دا رواج و پخوا د عربو. عبدالله وی 3 شپې مې تېرې کړې، واپس په دغه لار راتلم، بیا راته هغې ښځې اواز وکړه فاطمې، کاهنه او جادوګره چې وه. ما ته وی عبدالله دی خو راشه. وی زه رالم. ما ته وی عبدالله ته اول ورځ ماله یو پیغور را کړی چې ته به بدکاره یې، موږ بدکار خلک نه یو. وی عبدالله زم بدکاره ښځه نیم، زما چې کوم غرض او مقصد و د دې نه مخکې چې ته په دې لار باندې تېرېدې، ستا په دې تندي کې داسې ګول رڼا وه او شغلې ترېنه راوتې، خو ما ته د جادو په ذریعه باندې معلومېده چې ستا په دې تندي کې د اخري نبي نطفه پرته ده، ستا په وجود کې د اخري نبي وجود پروت دی. نو ما وی که زما ګېډې ته منتقل شو، اوس چې په دې لاره واپس تېرېږي هغه رڼا ترېنه ختمه شوې ده. عبدالله واده خو دې نه دی کړی؟ ما وی ها کړی مې دی. چا سره دې واده وکړ؟ ما وی آمنه نوم دی او د وهب. ما وی قسم دی عبدالله هغه نور د نبوت ستانه آمنه ته منتقل شه. څه خوش قسمته آمنه ده چې په تمام امت د سردار مور به جوړه شي. سبحان الله. ووایه محترم، څه خوش قسمته مور ده چې د هغې ګېډې ته هغه نورانیت منتقل شه. عبدالله وی 3 ورځې تېرې شوې، اواز خو بد نه لګېږي، تنګ شوې خو نه. توجه شته؟ عبدالله وی لاړم، ښځه مې ځان سره مکې ته راوسته او د تجارت دپاره تلم بار. د تجارت اوس نکته ویم درته بیان، تاسو اورېدلې. دا زما دا کور والا چې زه رالم نو 17 سال عمر یې و تقریبا، او زه چې واپس په راتلم د تجارت نه اوږده مسله ده، خو لنډو مې دا نه پوره کېږي په 10 جمعو کې. نو زما عمر 18 سالو، د 18 کالو بالکل شباب و شونډه مې شنه وه، نوجواني مې وه. وی واپسې راتلم بیمار شم. آمنه وی چې ما دا ټول خاوندان او خپل خاوند رسخته، نو زه ورته په دروازه کې ولاړم او ټولې ښځې نوجوانې ناویانې خپلو خاوندانو ته په دروازه کې ولاړې وي چې او د عبدالله چې ته نو مخلې په تندي لاس کېښودو. ما ته وی آمنې آمنې زه چې واپس رادم به ما ته استقبال کې دروازه کې. ما وی عبدالله ولاړه به یم درته دروازه کې، ته چې راځې اواز راځي د قافلې نه مخکې چې قافله راله، آمنه به ته په دې دروازه کې بیا مومې. عبدالله ډېر خوشحاله او تجارت ته لاړه او د آمنې په ګېډه باندې جناب محمد رسول الله ګویه چې پرورش کوي. آمنه وی عجیبه غوندې کیفیت په دغه وخت کې چې په دې عربو کې قات راغلی او شنه به نه زرغونېدل، ځناور د لوږې نه مړه کېدل، اوبه نه وې دغه وخت کې، خوراک نه میلاوېدو. لیکن چې آقای نامدار جناب محمد رسول الله ټول وایي صلی الله علیه وسلم مبارک، زما شکم مبارک ته راغی
قسم دی وی ما اولیدل په عربو کې چې ټولې ونې زرغونې شوي دي ټول په غرونو کې چې به کشنو هغه ټول راختلي دي ما ځناور اولیدل چې دا ګېډې وي ما خلک په نوړۍ باندې ماړه اولیدل د ښځو چې کوم درد دي ما ته هغه درد نه دی محسوس شوی زما وجود عام حیثیت کې جینې وما بوج به ورا باندې چې کله جناب محمد رسول الله ګېډې مبارکې ته راغې وجود ته مې سکون راته سرور راته لذت راته خوشحالي راته خوند به مې په خوله کې یو عجیبه ذایقه به مې په خوله کې قسم د جنتي ذایقه به مې په خوله کې عام دوران کې چې به ګرځېدم د عربو په میدان کې نو کاڼي به مې خپو کې ننوتل دې دوران کې چې ګرځېدم به په عربو کې کاڼي به داسې شو ما وی قسم دې که پرېښم وخپږدم سبحان الله ووایي کاڼي راته خدای ریخم کړه زه به پرېښم وګرځېدم لاندې به مې وکتل کاڼي به خو خپه به مې پرېښم وراتله ما وی کمال شته دی بچي کې عام زمانه کې چې به کوی ته لاړم نو اوبه به مې ویشتې په ډېر ساعت کې به مې اوبه راپورته کولې دې دوران کې چې کوی ته به لاړم اوبه به یو غرب به وکړه سر نه به رالې سبحان الله ووایي ما وی کیفیت بدل دی منظر بدل دی او حال بدل دی نو لاس به مې په دې ګېډه باندې راخ کړ ما وی قربان شم قسم د دنیا ته دې لا تشریف اوري نه دی کړی کمالات دې مخکې مخکې ظاهرېږي امینه وایي عجیبه غوندې کیفیت یو منظر په ما باندې چې خلک او ګویه چې به تېرېدم په لاره باندې نو کاڼو به راته سلامونه کول د شپې به ستوري راښکته کېدل بلکې د جناب محمد رسول الله د ولادت نه مخکې یو غیبي اواز راته اوس وی امینې ځان یوازې ګورې محسوس نه کې ځان یوازې محسوس نه کې تا سره څوک دي او تا سره چې څوک دي دا ټوله دنیا د هغه د وجې نه ده وی د اواز مې واورېده نو یېرېدم غیبي اوازو خو تقویت مې میلو شه ځکه کمالات خو د دې بچي ما په ګېډه ولیدل اواز راغی چې قافله راله توجه شته اواز راغی چې قافله راله ټولې جینکې نوجوانانې او ناویانې رامنډې وی دروازو کې خپلو خاوندانو ته ولاړې دي امینه وی زم دروازه کې ودرېدم جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مې په ګېډه ودرېدم ما وی اوس به پلار راشي ټوله قافله راورسېده هرې ښځې خپل خاوند نه لاس چاپېره کړ کور ته روان کړی دی یا د کومو زنانو چې ماشومانو د پلار ګوتې ونیولې خپل کور ته دننه شو امینه وی یوازې زه ومه په عربو کې چې په دروازه کې یکې تنها ولاړم د قافلې اخري څاروي پورې مې وکتل عبدالله نوم شخص مې په نظر باندې رانغی چې ما سره چند ورځې تېرې کړې وې اواز مې وکړه زما خاوندم څه که د قافلې اواز راغی آخو بیمار شه په مدینه منوره کې او بیماري یې دومره سخته شوه مونږ ورته ایثارم شو هلته د هغه وفات وشو او د مدینې منورې په قبرستان کې م دفن کړ توجه شته دې جملې ته امینه وی دا اواز مې په سینه باندې یو درز را پرېوت خفه په دې نه ومه چې د 17 سال په نوجوانۍ کې رانه خاوند لاړه په دې خفه نه ومه خفه په دې بچي باندې ومه چې زما بچي په ګېډه دی او کمالاتو والا بچی دی کمالات او معجزات ما د ولادت نه مخکې ولیدل لیکن په عربو کې دا خبره د عار او د شرم وه چې دا یتیم دی یتیم ته به خلکو د حقارت او په سپک نظر باندې کتل امینې مې په دروازه کې ولاړو قسم دې د سترګو نه مې ډکې ډکې اوښکې به یې دی جړل مې یوازې ولاړم ما وی زما خاوند نشته چلو خاوند پرېږده د دې بچي پلار رانغی اواز راغی چې امینې زه دننه کمرې ته دننه زه د دې بچي پلار وفات شوی دی امینې وی په سینه او په ګېډه مې لاس کېښود دننه رالم او داسې یو بېحاله کېناستم چې ما باندې قسم دې د غم انتها وه په ګېډه به مې لاسونه په دې مبارک باندې وال او سینه زړه مې جړل اوازونه مې وتل ربه نوجوانۍ کې دې داسې کړم خدایه دا زما بچی دی دې سره به څه کېږي دې بچي سره به زه څه کوم دا یتیم دې پلار یې نشته رب مې جلال کې راغی فرښتې راولېږله اواز یې وکړ امینې ته ولې خفه کېږي پته شته چې دنه ما پلار ولې واغسته نکته پکې درته وایم امینې پته شته چې دنه مې پلار ولې واغسته دا د تلک سات باد کې ویم خو ته خفه کېږه ما دی یتیم نه دی دا د یتیمانو سردار دی سبحان الله ووایه دا یتیم نه دی محمد الان کې قرآن کې مې رب تذکره کړې ده چې الم یجدک یتیما فآوی
محبوبه ته مې یتیم پیدا نه کړې او ټکانه مې درکړه د خدیجة الکبرا په مال باندې. قسم دې دا یتیم نه دی، دا یتیمانو سردار دی، دا د تمام کائنات سردار دی. آمینې خفه کېږه ما. آمینې وی د زړه کې به مې یو جمله راتله، د هغې جملې اواز به راته. ما وی چلو یتیم نه دی، دته به عزت څنګه میلاویږي؟ اواز غیبي بیا راغی. فاطمې ته د عزت خبره کوي چې دته به عزت څنګه میلاویږي؟ زما دې په خپل ربوبیت باندې قسمي، دته په وجه باندې به تمام کائنات ته عزت ملاویږي. آمینې وی زړه کې مې بله خبره راله، د سره به لوبې څوک کوي، دا یتیم دی. ما طرف اواز وکړو، آمینې ته ولې خفه کېږې؟ د ده د لوبو دپاره به زم اسمان لاندې راکوز کړم، جنت به لاندې راکوز کړم، مدینه منوره به وله جنت کم، بیت الله شریف به ورله جنت کم، بلد آمن باندې به یادېږي. ومن دخله کان آمنا. دې مې په دې کې پیدا کړو. دې مکې ته چې څوک راغی د ده په برکت باندې په امن شو، کافران په امن شو، یهودیان په امن شو. مار نشي مړ کولی، لړم نشي مړ کولی. موزیر شي په مکه مکرمه کې د ده د وجې نه به عزتونه عطا کړم تمام کائنات ته. دې به لوبې چا سره کوي؟ رب مې آواز وکړو، آمینې ولې خفه کېږي؟ د لوبو دپاره به ستوري او سپوږمۍ لاندې راکوز کړم. د ده په یوه ګوته د نبوت باندې به دې به اشاره کوي، زه به سپوږمۍ دوه ټوټې کړم، ستوري به ځمکې ته راکوز کړم. دله به سهاره څوک ورکوي؟ رب مې آواز وکړو، زره به او فرښتې به سهاره ورکوي. سبحان الله.